دا بوټان وګوره دا په سل یورو باندې یار ډېر ښکلي بوټون دي ترو پر سه پنج په شپېته یورو باندې ښه په څلوېښت یورو باندې ښه په دې باندې اوفر لګېدلی دی پهله په یو سل دېرش یورو اوس په شپېته یورو باندې دا بوټه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته کېدی شي زما اواز به لږ سلو درځي تاسو خپل د موبایل والیوم تیز کړئ دا تروپر دی او پریدای دی او دا مې پښتون ځوان دی په انسټاګرام یې الله میسج کړی و چې زه لکه تاسو لپاره روم چې په دا یورپ کې دی هولیډی چوټیونه دي نو دغه لم چوټي ملو دي دغه لم ملو دي او مول هم چوټیونه ملو دي و دغه الله میسج کړی و چې یاره زه درسم او ایسا ملو بي شومو دا خو ښه خبره ده چې ته مول دومره لرې نارسي ها خو موږ سره ملوېږې و دا خو مونږ یو فخر خبره ده چې یاره ته مونږ خوښوې مونږ ویډیو یا کسې لایک کوې یا هغه رونه چې مو ویډیو کسې ډېر پښتانه مولا میسیجونه کوي چې یاره په مو ډېر ورونې و زه تاسو سره ملوېږم چې موقع وي زه بې ملو شم دې سره اوس دا تروپر دی اوس پې دغه نه دا خبرې وړو چې څنګه چل دی تروپر څنګه ما دې رو څنګه مونږ ما چې کم دو کنه اول خو السلام علیکم مونږ ما چې کم دو محمد اسحاق تو مونږ چې کوي جرمنی نه راغلی و بس دا ویډیو کو نه ویډیو کو نه مونږ ته جرمنی کې کاته نو نن نو تمه سې جوړو مو چې مونږ خو دا میلان کې وروشه چې سمې رو شو دا چې کم دا ډېر زبردست وړکا او خپل کور ریس کور کوي الو له مزدوري کوي تاسو هم کولای شو دا مارکیټ پلیس مونږ وروشه خپل موبایل نام خرڅه ولای شو موبایل نام ته خرڅه شو دا زرا اوس هم موبایل دا لري زوینه مونږ شیرولو ته ملو شو دا ډېر ډېر مننه نه دا خبره نه دا خبره مونږ ته جوړ کړو دان آباد به موسه بوزم دلتا یو بل زوی را کنه لکه دای پیچ بای جان دی کو لړکی نه نو خبره دارو چې دا خدا سره لګه یو مصوبر یو ملما دی مو دلته کې یو زوی دی ویری وزه بوزه مو ولته مې ته چې دا کنه زور چرچ هغه دی دا میوزیم نو کا میوزیم کلو وی غلا به نه کم کني بار بار به پیزه چې دا چاکار و نو ویری څو او ان شاء الله کا پم لگا وې د میلان خار چې دی کنه ویز دا پم زتو بوندي وک ټیک ټوک کنه په تو بوندي په پردا لا وای چې تاسو دا سفر سي سوب د په کمو کمو لیارو واتو ای جرمنی نه کنه چې مونږه جرمنی نه پاستیا بوندي روغلو چې پاستیا بوندي روغلو اسینا چې لوړو ناپولی لا ناپولی کې چې کوم ځای نه وو هغه مو قتل بیا د امو تقریبا سه وی وو ورځو چې کوم نه ټور ده اوس مونږ چې کوم یو میلان چې کوم ده میلان نه راغلی یو ده میلان پروموټ کوو د خپل خار ده ماشاالله ډیم د خپل خار ده او دا مو سره دوه مرګری یې شاه صاحب ہے او دا چې کوم ده شنوره ویلکم ویلکم او مو چې کوم ده خپل نوم ده خپل فریدای مو نوم محمد اسحاق تو مونږ بس مزه مزه یو یو ملک هر کول چې کوم ده ایکسپلور کوو کې ګرځو ګوډ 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 خا خا بره دا خپل کوم ده اټلی ہے او ان شاء الله چې بل کول کې ګرځي مو سپین لای روداشي ان شاء الله دا برندی تو لا روغلی و ته دا ویډیو کو نه ولته جرمنی کې کاته دا مونږ نام ول نو مارکیټ پلس کې ودا خا خا ماش ثانک یو ثانک یو دا کوټو سیم کو دا سړایم سپورټ کو لایک او سبسکرایب بنکو دا چنل دا چنل سړی ثانک یو او دا لوي دې جرمنی کو غزونه ایسا تو سا خو درې ملکونو کم کم ملک ډاکومنټ دي تو سرا کم دی بلجیم دی رومانی دی او جرمنی دی خای درې ملکونو ډاکومنټ دی خو اخره چې پاکستان هم دی تلور ماشاءالله او ټوټل دي څو کوله یورپ کې وشول یورپ کې مو کې دي ارلاس فرلاس کوله ماشاءالله ډیرا میرا بونی السلام علیکم بھائی جان کیسے ہو ٹھیک ہو ایک بات آپ سے پوچھنی کہ تمہارا کتنا وقت ہوا اس یورپ میں اور آپ کے ساتھ کس ملک کا ڈاکومنٹ ہے یورپ کا یورپ میں تقریباً 20 سال سے ہیں اور ہمارے پاس جو ڈاکومنٹ ہیں وہ جرمنی کے ہیں اچھا بہت شکریہ ہم ادھر اٹلی گھومنے پھرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں چھٹیوں کے سلسلے میں ماشاء اللہ نیو ایئر کی وجہ سے اچھا اچھا بہت شکریہ تھینک یو السلام علیکم دارا تو اس طرح سے کمل ڈاکومنٹ دیو سمرا وقت ہو شو یورپ کے ما سر د جرمنی ڈاکومنٹ تے تقریبا 7 کال ہو شو جرمنی کے ہاں او یم شینوار ہے ماشاءاللہ زبردست شینوار رو وے مال ویڈیو رے خبر نہ دام ڈیرا میرا بانی چھ دم نہ دیول اوس دنگ نہ بات چیرو کنا دا زبوزم ایک زول زکا چھ دا خو نیمی روغلی د غلا پاتہ نشتا دی دا نو مول ویل چھ اس خزو مول سا ویرے بیرے زوز بوزم ویرے یو میوزیم دی ویل تا بیچرا چاکار دیر کم لیٹس گو ریڈیو چکر دل ادھر کم دیزی لا اسپورٹس والو دیار سے سمون نہ دلتا دیر جوت ملو گی وہ دے بولے
او خ بجټ هم خر رینج کی یار سړی فټ کاولای شي او مضبوط هم دی ډیر اوس په مو ګرځوم کنه ته وبخا ها دا و هم هغه کوټه په یو کم شپې ته یورو باندې دا کوټی دا دا په یو کم څلويخ یورو باندې خدا چې دی مضبوط ډیر دی دا چې راي کنه پینټ ته 15.99 سنت خوشونه دا په یو سل ډیر شي یورو باندې ښه دا کوټی یو سل ډیر شي یورو باندې ښه تر پر څنګه راي ولا دا ولا په څلويخ یورو باندې ښه سلریم ښه بس مول زل تم چې دی کنه چا کار دی لا ایر کوم اوکسا پنچ پشپیتا یورو بانی خواه دا چه پا پینزویش یورو بانی دلتا که سپورت بوتون دیجا خواه پا چالوار دیش پینزه دیرش یورو بانی خواه مضبوط بوله دیر مضبوط چه دی کنه دیر خری دیر مضبوط دی حالا سونا نشلیگی سلا ندنیو که هرش شلیگی شلیگی خدا مضبوط دی دیر نورو لوکل نورو بوتونو پا نزبات دا بوتانو گو را دا پسل یورو بانی یار ډېر ښکلي بوټون دي تروپر ښکلي بوټون دي یار دې ټوله خونه په دې باندې اوفر لګېدلی دی پهله په یو سل ډېر شروع اوس په شپېته یورو باندې دا بوټو نایس بس اوس په واپس لاړ شو ځکه چې بیا ټایم به هم بچت کوي تروپر څنګه دی لوکیشن دا زوی ها دا کوم ډیر خا دا میلان سیټینګ ډیر ښکلا ها او بس موږ غلی یو سیټ ورکو دا کی میوزیم دی بس مازه کا و مړه مازه مازه کا و ټانکیو پر دا میوزیم نیو کا ته دا لګایل تا بیا میموریم لکنا مشکل دا غواجب عدالت به زره خپل دا ویلوګ شله دا بند کم دا ویډیو او بس دا میوزیم دی به دا دوا مشهور زوی نه دلته کې نورم شتاره خو غه پوره توسم چی ټیم یو مو سم چی ټیم وی کنه دا شورت ټایم مو دا کې ان شاء الله وګرځیدو دا میوزیم به مو سوب سو دا زوی به مو سو ها کال کم خډی روغلی او چې کم دا ډیر تاریخي میوزیم دا ډیر زوړ تاریخ لري ها بس بالکل بالکل بدل تا به زدا غ ویډیو چې دا بند کم او خوشول سو ابود سو زنده به ټول مسلمانانو پښتونه Anybody out there hear me, hear me.